سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. ګرانو لیدونکو، تاسو سره د ډوالینګو انګلیش ټیسټ چې د آیلټس او ټافل ته ورته یو نړیوال ټیسټ ده او د دې ترسره کولو وروسته تاسو ته 2 کلن سند درکول کیږي چې له امله یې تاسو په نړیوال پوهنتونونو کې لوړې زده کړې مخته وړلی شئ. دې باره کې تاسو سره معلومات شریکوم. په دې ویډیو کې به تاسو ته په دغه ټیسټ کې ځان څنګه ګډون وکړو، څنګه په دې پروسه کې ځان شامل کړو. دغه ویډیو د دې لپاره جوړه شوې ده. راځئ ما سره دا ویډیو وګورئ. تاسو په دې ویډیو کې زده کړئ چې څنګه کولای شئ تاسو ډوالینګو انګلیش ټیسټ کې خپله نوملیکنه ترسره کړئ. راځئ ما سره دا ویډیو وګورئ. ځم ګوګل ته. تاسو به ګوګل ته لاړ شئ. ګوګل کې به ولیکئ ډوالینګو انګلیش ټیسټ. تاسو وینئ چې دا لومړنی هغه چې ده ډوالینګو انګلیش ټیسټ آنلاین اني ټایم اني ویر. دا باندې زه کلیک کوم. زه به د ډوالینګو مخ صفحې ته ورشم. لیدونکو تاسو وینئ دلته دا د ډوالینګو انګلیش ټیسټ د ویب سایټ لومړنی مخ ده. په دې کې د ډوالینګو باره کې معلومات دي. مخکې به دې چې تاسو په بشپړه توګه دې ویډیو ته ورننوځئ او ځان پرې پوه کړئ. لومړی باید دلته تاسو اکاونټ جوړ کړئ. ما دا خپل اکاونټ جوړ کړی، دا بیرته زه لرې کوم. دلته چې تاسو اکاونټ جوړوئ ساین اپ دا توکمه تاسو وینئ. تاسو باید دلته خپل یو اکاونټ جوړ کړئ چې د دې د لارې بیا تاسو ټیسټ ته ورننوځئ او ټیسټ ورکړئ او همداسې تاسو ته د دې نتیجه هم د دغه اکاونټ د لارې تاسو ترلاسه کړئ. ساین اپ ته ورځم. دلته خپل نوملیکنه کوم. دلته به تاسو خپل ایمیل ادرس ولیکئ. ایمیل هم ولیکئ. خپل څو کاله عمر لرئ هغه ولیکئ او پاسورډ هم خپل ورکړئ. نو پاسورډ هم چې ورکړم بیا نیکسټ توکمه باندې زور کوئ. نیکسټ توکمه چې ووهئ بیرته بیا تاسو مخکې ځئ. تاسو ته وایي چې تاسو د څه دپاره دا ډوالینګو ټیسټ ورکوئ، څه دپاره دا کاروئ. نو دلته څو انتخاب دي. لومړنی دا ده چې د لیسانس زده کړو دپاره، د ماسترۍ دکتورا زده کړو دپاره، بل دا د 10 لیسې دپاره، همداسې کوم ځای کې وظیفه اخلي یا څه داسې کار دپاره نه کوم، همداسې شخصي. هر یو ستاسو انتخاب وي هغه انتخاب کوئ. دلته تاسو ته وایي چې تاسو د ډوالینګو په اړه باندې له کومې خوا خبر شولئ. دا د دې اصل کې یوه سروې فورمه ده. د ځان لپاره معلومات راټولوي چې د کومې خوا د ډوالینګو نه خلک خبر شوي دي. نو زه دلته وایم چې زه د لوړو زده کړو وزارت یا د لوړو زده کړو اخبار یا د هغه نه خبر شوم، همداسې د خپل مشاور یا استاد نه خبر شوم او ټولنیز میډیا نه. زیات نه زیات تاسو 3 انتخابه درولی شئ، کیدای شي یو هم انتخاب کړئ. بیا ځئ کریټ اکاونټ. تاسو خپل اکاونټ جوړوئ. کله چې تاسو کریټ اکاونټ باندې کېکاږئ بیا به لیک دمه ورته وکئ، نو تاسو به سیده دې اکاونټ ته ورننوځئ. اوس تاسو خپل اکاونټ دا د جوړ کړ. د اکاونټ نه وروسته تاسو وینئ دلته لیدونکو څو هغه دي. یو دا د پریکټس ټیسټ چې یعنی مخکې دی چې تاسو اصلي ټیسټ ورکئ، تاسو کولی شئ چې تمریناتي ټیسټ دلته ورکئ. تمریناتي ټیسټ تقریبا 15 دقیقې ستاسو اخلي. تاسو چې دې ټیسټ ته ورننوځئ دا هماغه رقم ټیسټ به وي چې تاسو اصلي ټیسټ ورکوئ. معنا دا ستاسو د ګټې دپاره دا برخه دې خلاصه کړې ده. تاسو کولی شئ چې دلته خپل ځان لومړی په ټیسټ باندې ښه پوه کړئ. د دې سوالونه څه ډول راځي، کوم رقم پوښتنې پکې کیږي، پوښتنو ډول یې څه رقم ده، لیسنینګ یې څه رقم ده، سپیکینګ یې څنګه ده، او همدارنګه د دې د کمپریهنشن چې ورته وایي یا د جملو په لیکن عبارت په پوهاوی عبارت باندې څنګه تاسو اخذ کولی شئ. دغې باره کې معنا دا چې تاسو ټول تمرین دلته کولی شئ. په دغې باره کې ما ځان ته بله ویډیو جوړه کړې ده. هغه ویډیو دې ویډیو سره د هغې لینک زه شریکوم. تاسو کولی شئ چې دې تمریناتي ویډیو ما سره وګورئ، بیا په خپله تاسو تمرینات ترسره کړئ. کوښښ به همدا وي چې مخکې دې چې اصلي ټیسټ ورکئ کم تر کمه 10-12 دا ټیسټونه ورکئ. دې سره به تاسو اصلي ټیسټ دپاره ښه ډېر آماده شئ. نو د دې دپاره چې دا وخت زیات نیسي نو ما دا بیله ویډیو جوړه کړې ده. هغه ویډیو لینک مې د ویډیو سره شریک کړی ده. دا ویډیو ځان دپاره وګورئ. اوس راځو. اوس خو موږ تاسو نوملیکنه وکړله. دلته دې ویډیو کې تاسو ته ښیم دا بای ناو چې تاسو څنګه کولی شئ ځان دپاره ټیسټ واخلئ. معنا تاسو ځان ته اجازه واخلئ چې تاسو دلته رسمي ټیسټ ورکړئ. یاد مې وي چې دلته ټیسټ چې تاسو اخلئ هر 21 ورځې وروسته تاسو بل ټیسټ اخیستی شئ. معنا دا که اوس تاسو یو ټیسټ واخیسته او دې کې مو ښې نمرې وانغېستې او یا تاسو غواړئ چې دې نه نور هم زیاتې نمرې واخلئ او هغه مو رسمي سند ځان سره وي، نو تاسو باید دلته ټیسټ د 21 ورځو وروسته واخلئ. نو زما مشوره به تاسو ته دا وي چې زیاتې پیسې مه مصرفوئ. دا تمریناتي ټیسټ دلته یې نښه ده. دا ښه ډېر ترسره کړئ او بیا نو په خدای توکل وکړئ او دلته یو ټیسټ واخلئ. زیات پیسې په ځان باندې مه مصرفوئ. نو راځو دلته بای ناو دا بټن باندې کېکاږو او دلته موږ ورننوځو. د ټیسټ د اخیستلو یا د نوملیکنې چې ورته وایي
د ثبت نام دغې طریقه زده کوو. دا د ما په دې باندې کلیک اوس دا د ورځو دلته دې دوه ډوله ټیسټ لري. یو د $49 ټیسټ ده چې یو ټیسټ ده، یو د $49 ټیسټ ده چې جوړوي ټیسټ ده. نو وخت چې تاسو تمرینات تر سره کړي وي هغه بره پریکټس والا ټیسټ هم کړی وي او ښه پې پوه یاستئ نو بیا ضرور نه ده چې تاسو دوه ټیسټه واخلئ. یو ټیسټ واخلئ همدغه تر سره کړئ، ښې نمرې به هم راشي، تر 2 کالو به هم دا پکار وي. ښه که تمرین هم صحیح نه وي تر سره کړی، دی وایي که چېرته ستا اولني ټیسټ کې کمې نمرې راځي د ځان لپاره دویم ټیسټ اخلئ نو بیا دا انتخاب کوئ تاسو ته موږ د 2 ټیسټه چانس درکوو. معنا دا که په اول ټیسټ کې د کمې نمرې راغللې بل ټیسټ ورکه، بل ټیسټ 21 ورځې پس به بیا ورکړي نو د دواړو به تا نه موږ $58 واخلو او یو دانه به $49 شي. نو مطلب یو څه کمښت درکوي درته، یو څه تخفیف درکوي درته. خو زما مشوره تاسو ته دا دویم نه ده، تاسو ته مې لومړی انتخاب ده په دې شرط چې تاسو تمریناتي ټیسټونه ورکړي وي. کم تر کمه 12 ټیسټه ورکړئ، امادګي ورته ونیسئ. نو ضرور نه ده چې $58 تاسو ورکړئ او 2 ټیسټه واخلئ. نو ښه دا ده چې تاسو په دې ټیسټ کې په لومړني ټیسټ کې مخته لاړ شئ. قدم چې هغه که په دې کې تاسو لومړنی انتخاب که بیا ځو کانټینیو ته. کانټینیو باندې کېکاږو. دلته تاسو ته یو معلومات درنه غواړي، د کارت معلومات غواړي چې ته کوم کارت لري. کارت نه معنا څه شی چې که تاسو کله د پیسې ورکوئ نو تاسو باید یا ماسټر کارت ولرئ یا ویزا کارت ولرئ یا ایکسپریس کارت ولرئ یا پیپل کارت ولرئ. خو په افغانستان کې یا په نړۍ کې مشهور کارتونه چې دي یو ماسټر کارت ده، یو ویزا کارت ده. نو ماسټر کارت، ویزا کارت معلومات به تاسو دلته ځای په ځای کوئ. نو اوس دلته کارت هولډر نیم، د کارت چې د چا ده د هغه نوم ولیکئ. مثلا تاسو ته زه دا یو کارت نمونه ښیم، تاسو کارت کې وینئ دا مثلا د دغه کس نوم دلته لیکل شوی، زه د دې کس نوم دلته لیکم. کنټري دا په کوم کارت کې کوم هیواد نه ورکړل شوی ده. که چېرته دا کارت د افغانستان وي تاسو وګورئ دا کارت د کوم هیواد ده، د مغه هیواد نوم دا د ما ورکړه. ښه د دې نه وروسته اوس راځو کارت نمبر. په کارت کې چې کوم نمبر ده 14 عدده شمېره ده، لکه دې کارت کې تاسو وینئ دغه شمېره، دا شمېره زه راخلم او دلته یې ورکوم. او ایکسپایري ډیټ دا کارت د وخت تیریدو نیټه کومه ده، نو میاشتې او کال مثلا په کومه میاشت او په کوم کال کې دا ایکسپایر کیږي دا کارت. سکیورټي کوډ دا تاسو په دې کارت کې وینئ دغه سکیورټي کوډ چې دا 3 عدده دا باید دلته ورکړئ. نو دا تاسو چې دلته ورکړه بس نور تاسو دلته دې پیسې تاسو نه اخلي $49 تر نه اخلي. بای باندې کلیک کوئ او تاسو دا بیا اخلئ. کله چې دا واغېسته نو تاسو اتومات ثبت نام تر سره شو. بیا به نو تاسو ورځئ، بیا به هلته ټیسټ کې برخه اخلئ. ښه اوس دلته لیدونکو یو بله خبر ده، دا کنټري دغه پیسې چې 9 دي دا هیواد تر هیواده فرق کوي. کوم هیواد کې لږ مالیه ډیره وي، کوم کې لږ کمه وي. د انټرنیشنل پیسو د یو ملک نه بل ملک ته د لیږد شرایط په هر ملک کې هر هیواد پورې ځان ته تړلي دي، هر یو خپل قوانین لري. نو دا کېدای شي یا $49 شي یا $50 شي یا $50 شي. نو دا چې اوس دلته کوم هیواد د دې ځای کې یو $49 راشي. نو په بای باندې به کلیک کوئ. نو معنا دا تاسو دغه ټیسټ دپاره رسمي نوملیکنه وکړه او ستاسو د بانکي کارت نه به $49 وګرځول شي. ښه لیدونکو کله چې دا کار تر سره شو نو بیا به څه کېږي، بیا راځو چې تاسو ته به هلته په خپل ټیسټ ځای کې څه رقم مخ راځي. نو بیا به هلته تاسو ته لیدونکو دغه رقم مخ ښکاره کېږي کله چې خپل اکاونټ ته ننوځئ. دا پریکټس ټیسټ ده. دا بای نو کې به دلته بیا یي ټیک ا ټیسټ، یعنې ټیسټ ورکړه. نو څنګه چې پریکټس ټیسټ ته ورننوځي او خپل تمرینات مخته وړي، دقسې به رسمي ټیسټ په دې بای نو په ځای باندې به دلته رسمي ټیسټ وي. دا هم چې څنګه کلیک کړه تاسو به رسمي ټیسټ ته ورننوځئ او چې رسمي ټیسټ ته ورننوتلی نو بیا به تاسو خپل ټیسټ تر سره کوئ. په یاد مو وي چې ټیسټ ته کله ورننوځئ دې کې ستاسو خپل انتخاب ده. هر څو بجې ورننوځئ، معنا تاسو ټیسټ هر وخت ورکولی شئ. د ورځې 24 ساعته کې هر ساعت غواړئ، د هفتې 7 ورځو کې هر 7 ورځې کې غواړئ، د میاشتې 13 ورځو کې چې هرې 13 ورځو کې، معنا هر وخت انتخاب وکړه. ته دلته ټیسټ ته ورننوځه، وخت واخله. دا د نورو نه ښه انتخاب آیلټس او ټافل کې دا نه و. هغې مشخصې ورځې وي، خصوصا په افغانستان کې ډېر زیاتې نه وي. کال کې 4 آیلټس یا 5 آیلټس امتحانه به و، همداسې به 4-5 د ټافل و. که نیټه به نه تېره شوه بیا به بلې نیټې ته منتظر وي. نو همدې د خاطره دا ډېره ګټه لري. لاندې برخه کې یو سروې ده. کله چې ته امتحان ټیسټ یې واخیسته دلته چې لیکلي وو چې ټیک ا ټیسټ، بیا تا نه دا یو سروې فورم هم ډکوي. دا سروې کې دوی ستا نه عمومي معلومات اخلي
هغه د دې ښه کولو دپاره ستا نظر وي، څه ستا موندنه وي، څه انتقاد وي، هغه دې ځان سره ثبت کړي. او ټیک د ټیسټ، بیا کله چې ټیسټ ته ورکوې که نه، نو بیا دې ځای نه به ته دا د ټیسټ ډاونلوډ هغه ده چې کله د ټیسټ ورکړه تا ته د هغې ځای نه نتیجه راوځي. نو دا ټول پروسه د نوملیکنې وه. لیدونکو دا ډېره اسانه طریقه ده، تاسو کولی شئ دا ویډیو سر تر پایه بیا وګورئ، ځان پې ښه پوه کړئ. که په نوملیکنه په کوم ځای کې پوه نه شولئ، دې ویډیو کې هره دقیقه ځای کې چې پوه نه شئ کمنټ کې موږ سره ولیکئ، موږ تاسو ته هغه ځای ویډیویي جوړوو، تاسو سره یې شریکوو. نو دا وه د ډوالینګو د ټیسټ دپاره نوملیکنې طریقه. پوهنتون میډیا دا تاسو دپاره د ثواب د خاطره شریک ستاسو نه غوښتنه دا ده چې دا در سره نورو ملګرو سره شریک کړئ، دا پیغام ټولو هیوادوالو ته ورسوئ تر څو ټول هیوادوال د دې نه ګټه واخلي او د آیلټس او ټافل په ځای چې ورته منتظر دي او ډېر وخت نه په افغانستان کې نه اخیستل کېږي یا یې فیس ډېر ده، افغانان نشي ورکولی، نو دا د دې نه ارزان ده. کابو د نړۍ 1.5 لک پوهنتونونه 150,000 پوهنتونونه دغه سند مني او نړیوال پوهنتونونه دا سند مني. نو تاسو سره چې دا سند وي، نو تاسو کولی شئ چې هلته خپلې لوړې زده کړې مخته یوسئ. په پای کې ستاسو پام د پوهنتون چینل ته راوړم. پوهنتون د معلوماتو، خبراوۍ او پوهاوۍ خیریه بنسټ ده. ټول کارونه موږ خیریه مخته وړو. موخه مو دا ده چې افغانان د ګټورو کارونو نه خبر شي، ګټورو کارونو ته پام شي او د دې نه ګټه واخلي او بیا په افغانستان کې د دې رول مثبت ولوبول شي او افغانستان ته دې ګټه ورسیږي. نو ستاسو نه مو هیله دا ده چې زموږ پیغام نورو سره شریک کړئ، زموږ دې کار کې موږ سره مرسته وکړئ او دغه کار چې دا صدقه جاریه ده دې کې خپله ونډه واخلئ. نور تاسو دپاره ښه چانس غواړم، الله مو مل شه. چانس غواړم، الله مو مل شه.